افغانستان الف لوبډلی د بنگلاديش الف لوبډلی ته په یو ورځنی لوبه کې په لس وکټو ماتې ورکړه. آی سی سی په زیمبابوې د سیاسي مداخلې او فساد په تور بندیز لګولی او د افغانستان په کرکټ اداره کې بیا بدلونونه راغلي. له ښه مرغه د آی سی سی کلنۍ غونډې ته د افغان کرکټ بورډ مشر عزیز الله فضلي هم لندن ته راغلی او زموږ د خپرونې بلنه یې منلې ده چې په دې مسایلو ورسره خبرې وکړو. ښه راغلاست ښاغلی فضلي، د زیمبابوې بندیز افغانستان ته څومره د خطر زنګ بللی شو؟ کرکټ د بینلمللي شورا غونډه ډیره مهمه غونډه وه، نه تنها چې دا د زیمبابوې کرکټ د بندیز سره مخامخ شو، ټول هغه هیوادونو ته چې واقعا هم په دوی کې یا سیاسي مداخلې وي یا نور څه مشکلات لري هغو ته د خطر زنګ و. نو په افغانستان کې فکر کوئ چې د افغانستان په کرکټ کې سیاسي مداخله شته؟ که چیرته په مجموع کې موږ د افغانستان سیاسي وضعیت وګورو، په ډیرو ادارو کې داسې سسته چې هغه باید نه وي، خو تر ډیره حده پورې موږ دا کوشش کړی دی چې د افغانستان د کرکټ بورډ اداره یو مستقله خپلواکه اداره ده چې موږ همدغسې په خپلواکه توګه وساتو. لیکن فضلي صاحب، څه ډول خپلواکه ده چې دا اوس چې له کرکټ نړیوال جام نه وروسته لوبډله راغله، کومه پلټنه چې وشوله په هغه کې د کرکټ بورډ غړو چې ټول سیاسي دندې لري هغوی کې برخه لرله، فکر کوئ چې دا مداخله نه ده؟ هر یو چې دغه د کرکټ بورډ څلور کسه د بورډ غړي آزاد چې راغلي دي، هغه هم د رسنیو سره همیشه ارتباطات لري او دوی په بعضې مسایلو باندې بحث سره کوي. دا به ښه خبرې چې تاسې دا ونه وپوښتئ چې ولې نه تاسې د بورډ مشر یاست. تاسې وایست چې د کرکټ بورډ مستقله خپلواکه اداره ده. زه له تاسې پوښتنه کوم چې دا څومره خپلواکه ده چې نور راځي او ستاسو په کورنیو چارو کې مستقیمن مداخله کوي؟ کله چې یو هیواد یا یو بورډ د کرکټ د بینلمللي شورا دایمي غړیتوب ترلاسه کوي، نو هغه د بورډ ممبرانو ته ضرورت لري. دا بورډ جوړ شوی دغه بورډ ممبرانو نه دی، لیکن د بورډ ممبر چې دی ستاسو چارې څارلی شي، لیکن ستاسو په چارو کې دا ډول مداخله چې د تاسو سی او وټاکي یا د هغه په ټاکنې کې ناست وي ټول، یا پوښتنې ورڅخه وکړي او یا دا چې په نړیوال جام کې څه وشول د هغه تحقیق دې وکړي، فکر کوي چې دا هم ستاسو په قانون کې شته؟ زموږ په اساسنامه کې واضح لیکل شوي دي چې د بورډ ممبر څه صلاحیت دی او د عمومي رئیس څه صلاحیت دی. البته د اجرایي ریاست پوست چې دی د عمومي رئیس د خاص پیشنهاد کیږي، بیا شارټ لیست دی په انټرویو یا په انتخاب کې بورډ ممبر کولای شي چې کښینی، هم اخري ډیسیژن چې څوک فاینل تر اوځي هغه بیا د عمومي رئیس صلاحیت دی چې هغه انتخاب کی. یوازې نه د افغانستان، کچیرته تاسو هندستان ته وګورئ ټول کوچنګ سټاف یې بدل کړي، پاکستان چیف سلیکټر انضمام الحق د خپل دندې نه استعفا وکړل. ما په نومړي کې مویل مال دا نړیوال جام به ډیرو کمو خلکو ته خوشحالي راوړي او ډیرو کمو خلکو ته به خوشحالي وربخي، نو هماغسې وسوه. نو بشي بدلونونه پر ځای دلته سوال دی سیاسي مداخلې ده چې آی سی سی وایي چې دا باید نه وي. آیا دا سیاسي مداخله نه ده چې د بورډ هغه غړي چې ټول سیاسي دندې لري هغه دي د هغو کسانو چې ګواکې په نړیوال جام کې سم کار نه دی کړی له هغو دي پلټن وکړي؟ ما تاسې ته مخکې مول چې د افغانستان په مختلفو اداراتو کې چې واقعا هم هغه هدا کوي چې موږ مستقلې ادارې لکه انتخابات مستقل کمیسیون یا داسې نورې ادارې، همچنان د افغانستان د کرکټ بورډ اداره دولتي هم نه ده، تانیمه دولتي هم نه ده، یو خپلواک اداره ده. د دوی ټول چارې کړوړه د کرکټ د بینلمللي شورا سره دي در ډیره حده پورې، خو دا به وخت تیریږي او موږ به کوشش هم د دې کوو چې ټول چارواکي په دې پوه کړو چې دا د نورو دا حاصله روانه ده. د زیمبابوې باندې په تورونو کې بل د فساد تورو، د افغانستان د کرکټ د تیر پر مخکښ لیګ په برخه کې هم داسې اندېښنې وې چې ګواکې فساد پکې شوی. څومره د فساد خبره مهمه ده او شته؟ خوشبختانه به درته وایي چې دا یو ښه زیری دی د افغانستان د کرکټ دپاره. کله چې په هماغه لیګ کې
د فساد یا د کرپشن څه خبري راغلي موږ په مخبل وخت باندې اقدامات وکړي خصوصا د اتنمي اچکی چې زه د مسولیت ترغلې ما نو د په هغه په نتیجه کې د کرکټ بینلمنی شورا د خاصه د افغانستان کرکټ بورډ ته 2 میلیون ډالر اضافه پیسې ورکول سولې چې دا یو ډیر ښه زیری دی د ټولو هیوادوال د لپاره هغه واځنه ستاینه هم دغه و چې موږ په خپل وخت باندې اقدامات کړیو ډاډه دي چې واکه فساد نشته د نړیوال جام له درسونو څخه ډیر خلکو فکر کاوه چې ځوان لوبغاړو ته باید ځای ورکړل شي او ځوان لوبغاړي باید راشي چې لوبو کې په الف لوبډلی بنگلاديش ته ماته ورکړل او اکثره ځوان لوبغاړي دي فکر کوي چې ځوانانو ته ځای ست په داسې حال کې چې تاسو بیرته خبره شاته بوتله اصغر افغان مو مرستیال کپتان کو او ډېر خلکو فکر کوي چې دا ډول لوبغاړي شاید نور ورو ورو د تقاعد خواته لاړ شي په شروع کې هم ما د ټولو یوازوالو سره دا شی شریک کړی وو کمر غواړو چې خپل لوبډاله ځوان کو په نړیوالو میدانونو کې وځلو نن نه مثال دی رحمان الله ګربز او ابراهيم زدران دي چې د بنگلاديش لوبډلې ته الف لوبډلې ته په بنگلاديش کې د لسم وکټو په توپیر باندې ماته ورکړه دا یو غټ دستاورد دی یعنی ځوان لوبغاړي دي دوه مثال اکرام علي خيل او مجيب اشمت الله او چې په نړیوال جام کې شو وزلیدل دا یو ضرورت دی یو تاریخ حقیقت دی چې باید موږ ځوان لوبغاړو ته چانس ورکړو هغه مشران لوبغاړي چې څنګه چانس ورکوي چې بیرته په خوانی خبرې ته ولاړلې هغه کپتان چې ساس څو د شکلن دی هغه مو سپرته مرستيان کو دوی میاشي د نړیوال نه مخکې مش پر راشد باندې فیصله کړو چې دوی باید د افغانستان د ملي لوبډلې لوبډل مشر سي هم هغه ائیډیا هغه پروګرام یا تګلارې چې موږ درلود هغه مو تطبیق کړل خو بدبختانه چې په نړیوال جام نه مخکې ونس و وس وس و اصغر افغان د راشد خان په خوښه د ځان سره د لوبغاړي خوښه ولا لوبغاړي خوښه یعنی د یو هدف لري به د هغه خپل تجربه او سره شریکي چې د یو وخت لږ مجبور بیره وکم د نړیوال جام په باب باندې ساس کوم پلټنه وکړي کوم نتیجې ته ورسېږي اې دا انصاف و چې د لوبډلي مدیر صائم او د نور کسان چې اصلا په لوبو کې شکل نو هغه دی د هغه دند دی وزندول سي دغه سړي نه چې سوي یا پښتني چې سوي دي د دندې ځندول سوي دي اما دغه سنې دي وتلې د کرکټ بورډ نه سائم صاحب یو ډیر مخلص انسان ده او زه باور لرم چې هغه ځوان دي نور هم قسمت کولای شي ان شاء الله په کورنی کرکټ ته خپل کارت یې دمو ورکې امدا دولت خانه مزای بس مر سره په کورنی کرکټ کې د یو ځن په ساته باندې هم وی بد سره لیکن تاسو ګواکې سزا ورکړې ده چې په دغه کې سم کار نه ده کړی په نړیوال جام کې سزا موږ نه دور کړې بورډ ممبرانو چې کوم خپل سیړنی کړی وي او د رئیس جمهور د خوانه چې یو خاص ټیم ټاکل شوی چې د خبر سیاسي شول یعنی سیاسي مداخله نو دا به وخت ثابت کړي چې سیاسي مداخله څه ګټه درلود او څه تاوان یې درلود ما تاسو ته مخکې په شروع کې مول مال آی سی سی مشته وارننګ نه دی راکړی بلکې پو یو کړلو چې د سیاست نه بزان جوړوي په دوم قدم کې پو شو یا فکر کوئ چې پو شو یا نو آیان ته بیان نسته کچیرته موږ داسې غلطي تکرارو یا داسې جوړجاړي ته ځو چې هغه د سیاست سره نږدې کیږي ممکن چې زموږ سره نویشم صحیح نه وي د افغانستان د کرکټ په سکول کې ډیر کله د فیسبوک کمنټونه دي چې هغه اړي راړي د غنګوسیم دي چې تاسو خپل دند په خطر کې ده څومره ډاډه یاست چې تاسو به پات شي خپل درې کلن وخت کې زموږ اساس نامه هم دا شی وایي د عمومي رئیس کاري دوره هم درې کاله ده او سره د اجرایي رئیس خو د اجرایي ریاست د دند سره دغه یو شی دغه سعودي د کانټراکټ بیسټه چې دوی به قرارداد لري زموږ سره چې څومره کولای شي چې دوی کامیاب اوسي او زه د خپل دندې پروا نه لرم مننه نن زما او سبا زما هم هغه ژمنه چې ځوانانو د ځوان لوبغاړو د پوره هغه باید سب کولای شي پام دې ځای یا زغړو کورما با تربیه